د جلال آباد ښاروالۍ له لوري د دې ښار بېلابېلو ناحیو کې د هغو څلورو تفریحي پارکونو جوړولو چارې پیل شوې چې مخکې کارونه نیمګړي پاتې شوي وو. د جلال آباد ښاروالۍ تخنیکي او سکتوري چارو رئیس انجینر وحید الله مخلص وایي د روان 1404 مالي کال پروژو له ډلې یوه هم د پارکونو پروژه ده چې د ښاروالۍ له داخلي عوایدو رغول کیږي. په دغه پروژه کې موږ سره 4 پارکونه چې یو پارک د عبدالحق مینی پارک دی، نکاس پارک دی او 2 پارکونه پکې په شانزا فامیلو کې دي. دې کې تقریبا 9000 متر مربع پیادارونه او سنګکاري ده. همدارنګه د هر پارک لپاره بورویل دی او هغې لپاره یو منظم د ابیارۍ سیستم دی او همدارنګه کې کنکریټ چوکۍ د ماشومانو لپاره ټالونه دي، مختلف زینتي ګلان او بوټي دي، بیرغونه او کټاري ورکې شامل دي چې ټول مالی لګښت یې 14.6 میلیونه افغانۍ دی. د جلال آباد ښار اوسیدونکی محمد آصف حنفي په جلال آباد ښار کې د ښاروالۍ له روانو کارونو خوښ دی او له خلکو غواړي چې د پارکونو ترڅنګ د نورو پروژو ساتنه وکړي. په ټوله کې د ښاروالۍ کارونه چې نن و سبا یې موږ په دې ښار کې ګورو د ښاروال صاحب په راتګ سره او د هغې د کاري ټیم په جوړولو سره ماشاءالله ډېر ښایسته روان دي. د ښار خلک او د سیمې خلک ټول د ښاروالۍ د کارونو نه ډېر خوښ دي. د جلال آباد ښار یو بل اوسیدونکی انجینر زبیر خان ناصري د ښاروالۍ له مسؤلینو غواړي په ټول ښار کې دې ورته هغه ویالې او سړکونه ورغوي چې د باران پر وخت پرې اوبه ډنډېږي او خلکو ته یې ستونزې راولاړې کړي دي. نو ماشاءالله کارونه خو ډېر ښه روان دي د ښاروالۍ او موږ د ننګرهار د ښاروالۍ څخه غوښتنه دغه ده چې په آینده کې د دې د پارک د ساتلو لپاره د دې پروژو د ساتلو لپاره یو خاص میکانیزم او خاص پلان ولري، ځکه یوازې جوړولي نه دي، دا ساتل هم غواړي. اخوا د قراردادي شرکت انجینر قدرت الله رحیمزی ولسونو ته ډاډ ورکوي چې خپل کارونه به ښه او معیاري ډول د ښاروالۍ سره د شوي قرارداد له مخې کوي. د ولس خلکو ته او محترم ښاروالۍ ته پوره اطمینان ورکو چې نوموړې پروژه به په ښه سټنډرډ شکل او په ښه نورمونو خلکو ته دا پروژه موږ پای ته رسوو. د جلال آباد ښاروالۍ له خوا د ښار په بېلابېلو ناحیو کې پر بېلابېلو رغنیزو پروژو کارونه روان دي چې څه یې بشپړ شوي هم دي.